د سپتمبر د 11 منټې په سهار کې مال جلال آباد څخه یو بیړنۍ خبر واورید چې هغه په امریکا باندې یو ترهګریز برید و. تلویزیون کې بیا د داسې هیواد په اړه یو نوی راپور خپور شو چې ګڼ شمېر نړیوالې له نوم سره آشنا نو افغانستان. ولسمشر بوش په غبرګون کې ویل امریکا یو پیاوړی هیواد دی. غږ یې وکړ چې د امریکایانو غږ دې واخیستل شي، موږ باندې ترهګریز برید شوی او موږ له ترهګرو سره مخ یو. خلکو په یو څه باندې ټینګار کاوه او ویل یې چې زموږ ټولنې خپل مورال له لاسه ورکړی چې دې زه له ډېر خفګان سره مخ کړم. جاپانی ډاکټر ټیستو ناکامورا ډېر کلونه په افغانستان کې د خلکو په یو څه ټینګار کاوه او ویل یې چې زموږ ټولنې خپل مورال له لاسه ورکړی چې دې زه له ډېر خفګان سره مخ کړم. په 2001 کال کې افغانستان له سختې وچکالۍ سره مخ و چې د هیواد زراعت یې له ګواښ سره مخ کړی و. هلته د اوبو د نشتون له امله په سلګونو کسان د ناروغیو او د خوړو له کمښت سره مخ ول. د اوبو یو کانال له سلو څخه زیاتو ډاکټرانو ځای نیولی شي. ډاکټر خپلې طبیعي کړنې پرېښودې او د اوبو د کانالونو په جوړولو یې پیل وکړ په دې موخه چې وچو ځمکو ته اوبه ورسوي. دلته به ډېر وختونه امریکایي چورلکې په موږ باندې ګرځېدلې. هغوی به له پرمختللو ماشینونو څخه ګټه اخیسته. موږ په دې پوهیږو کله چې په یو سیمه کې اوبه نه وي او هلته اوبه ورشي څومره د خوښۍ احساس را پیدا کوي. شپاړس کاله وروسته هغه ځمکه چې وچه وه او هیڅ پکې نه لیدل کېدل له شنو فصلونو ډکه شوه. دا د ټیستو ناکامورا په زړه پورې کیسه ده. هغه د وچې ځمکې د خړوبولو لپاره خپلې مبارزې ته داسې دوام ورکړ لکه څنګه چې جنګیالي په افغانستان کې د جګړې ګټلو لپاره خپلو مبارزو ته دوام ورکوي. اوبه نه وسلې، د افغانستان زرغونول. موږ د ناکامورا په هڅو په 1998 کال کې پوه شو. ناکامورا هڅه کوله چې د افغانستان په غریزو سیمو کې کلینیکونه جوړ کړي. دا چې دا یو نیم کال دا ځنډېدلی نه دی، بلکې په بل یو ځای کې هغه مجبور افغانان هم زموږ ورونه دي. دا چې تاسو د بشریت د خدمت په عنوان لاندې تاسو هلته مصروف یې دلته مصروف، دا یو شانته موږ ستاسو دا احسان منو. سره دا دی چې زه په کوره مړ شوم، دا جاري ساتو، مګر دا زموږ کار داسې نه ده. دا یو ځل وان سوی ستارت سمتنګ ناکامورا د 1999 کال په پیل کې هغه په دې سیمه کې درې کلینیکونه پرانیستل. هغه طبیعي خدمات وړاندې کول که هر څنګه و. هغه غټې لاسته راوړنې درلودې. د 2000 کال د اوړي په موسم کې ناکامورا ته ډېر ماشومان له ډول ډول ناروغیو سره راوړل کېده. موږ خپلو کارونو ته دوام ورکوو. موږ د سولې او بیا رغونې لپاره هڅې کوو. ډېری ناروغان د خوړو لکه مخته او خوارځواکۍ سره مخ دي. یو څه نورې ناروغۍ هم شتون لري چې یوازې د اوبو په وینځلو سره یې ناروغي له منځه تللی شي، خو زه په دې کې ورته څه نشم ویلی.
ټولو ستونزو په افغانستان کې د تاریخي وچو سیمو پورې تړاو درلود. په زیاترو سیمو کې حتی د څښاک د اوبو ساګانې مچې شوې وې. په هغه ساګانو کې چې اوبه وې ډېر ګڼه ګوڼه به پې وه، حتی خلکو به پې باندې نښتې کولې. د دغه ستونزو سربیره په افغانستان کې د سپتمبر په 11مه برید وشو. په دغه وخت کې چې په افغانستان د امریکا لخوا مزایل وتوغول شوې، نو ناکامورا پاکستان ته ولاړ او له هغه ځایه هم په افغانستان کې خپل کارونه اداره کول. ډیموکراسي او د خلکو د خوښې ولسمشر کولی شي چې اوس د جنګونو او وینې تویونې مخه ونیسي. د جنګونو له امله په دغو سیمو کې خلک له ګڼو ستونزو سره مخ وو او په خپل منځي جنګونو یې سخته پښیمانتیا څرګندوله. کله چې دغه کوچني او له وچکالیو سربیره له نورو ستونزو ډک هیواد ته د نړۍ یو قدرت راځي، زه له اوسه ګمانونو او پوښتنو سره له دې هیواده ووتم. هغوی به څه ډول هڅه وکړي چې له دوی ساتنه وکړي؟ له پاکستان سره په پوله نږدې یو شمېر عام وګړو د مهاجرو کم جوړ کړی و. د دوی ژوند تر هغې ډېر ستونزمن و چې ما یې په اړه فکر کاوه. کېدای شي هلته په زرګونو کسان اوسېدل او یا هم تر هغې زیات. کله چې ناکامورا بیرته افغانستان ته راغی، هغه ولیدل چې د وچې سیمې له امله دردونکې ستونزې رامنځته شوي دي. د ننګرهار په هغه سیمه کې چې اوبه یې درلودلې اوس ورته اوبه نه رسېږي او فصلونه پکې نه کېږي. نه اوبه نه میلاویږي، د چکله اوبه نه میلاویږي. ته خو د پټي ایسته هغه خواب ته ده خبر ته نه ځو، خو داسې م ته ویله چې داسې مجبوریت راخیستې چې یاره دلته مزدوري نه شته، تګ مګ نه شته، بیرته نه ځو. په ټول هیواد کې شاوخوا 4 میلیونه وګړي له لوږې سره مخ ول. تر ټولو غټه ستونزه څه ده؟ ښکاره ده چې د خوراک لپاره خواړه دي. دا هر څه په خوړو پورې تړاو لري. که چیرته دلته اوبه راشي، نو دلته به نیکمرغي رامنځته کړي. په افغانستان کې د بیا رغونې لپاره خواړه او اوبه تر ټولو مهم اصل و. په دې وخت کې ډاکټر ناکامورا خپله د ډاکټرۍ برخه پرېښوده او د اوبه په کانالونو جوړولو یې پیل وکړ. د اوبو سطحه اوس تر پخوا ډېره لوړه ده. ناکامورا د کونړ سیند ته ولاړ چې د افغانستان له مشهور سیندونو څخه شمیرل کېږي. د اوبو د کانالونو جوړولو لپاره یې دا یوه ښه سرچینه وګڼله. په دې سیند کې هر وخت ډېرې اوبه راځي چې د غرونو په منځ کې په چټکتیا سره بهیږي. په اصل کې دا ځای ورته نږدې دی. موږ کولی شو چې اوبه له دې ځایه په ډېرې اسانۍ ورپورته کړو. که چیرته د کونړ له سیند څخه وچو سیمو ته اوبه ورپورته شي، خامخا به زراعت ته په دې سیمه کې وده ورکول شي.
دا کمراد بیا راغونو په پلانونو پیل وکړ. دا وخت له دا ځای په نښه کړه. که هر څو دلته د زراعت په برخه کې پیاوړي انجینران نه وه، په دغه سیمه کې به شګه او خاوره نه پورته کیږي. دا ځای د اوبو پورته کولو لپاره مناسب دی، یعنې په ډېرې اسانۍ سره به موږ اوبه را پورته کړو. هو، دا کار به مو ښه پایله ورکړي. که رښتیا ووایم، ما په دې ځای وار له مخې ډېره څېړنه کړې ده. له دغه لارې نه په اسانۍ سره ګټه اخیستلی شو. موږ د دې کار لپاره سل کاریګرو ته اړتیا لرو. زه ډاډه یم دا به شپږ یا اووه کاله وخت ونیسي. زه ډاډه یم، خو تر هغې به دا ښه وي چې لوډر راولو تر څو زر تر زره دا کار خلاص کړو. پیاوړي او با احساسه جاپاني ډاکټر ناکامورا په خپله یو پلان جوړ کړ. هغه په خپل پلان کې غوښتل چې 12 کیلومتره اوږد اوبو کانال جوړ کړي. د ناکامورا لیدلوری دا و چې وچه سیمه بیرته په شنه سیمه بدله کړي. هغه غوښتل د کونړ له لارې د ګامبیري دښتې ته اوبه پورته کړي. که چیرته دغه کار وشي، نو 3000 هکتاره ځمکې ته به اوبه پورته شي او زرغونه به شي، او د زرګونو کسانو ژوند به له سوکالۍ سره مخ کړي. په دې کې ځینو خلکو وویل چې دا یو ډېر ستونزمن کار دی، خو ناکامورا له خپلو هڅو هر ورځ ستاسو سلګونه ماشومان د ژوند له بېلابېلو سزو سره مخ کیږي. سربیره پر هغې ډیری خلک مو د پاکو اوبو د نشتون له امله له بېلابېلو ناروغیو سره مخ دي. زموږ موخه دا ده چې د خلکو په ژوند کې هوساینه رامنځته کړو. نو د دې کانال بریا به زموږ راتلونکي ته بریا راولي او موږ به بریالي کیږو. د 2003 کال په مارچ میاشت کې په کانال کار پیل شو. په دې برخه کې د ناکامورا ملاتړ جاپان او یو شمېر انجوګانې وې. په دې وخت کې د سیمې اوسیدونکي دغې کار ته ډېر خوښ وو او په یوه هیله مرستې ته راتلل. ورځ تر بلې په دې برخه کې د مرستې لپاره بزګران زیاتېدل. هغه خلک چې مهاجر شوي وو او په خیمو کې ژوند کاوه هم له لرې پرتو سیمو مرستې ته راتلل. کاریګرو ته به یې په ورځ کې 1500 افغانۍ ورکولې. هغو کورنیو چې له ځمکې څخه یې ګټه نه شو اخیستلی، دغه پروژې ته یې له کورنیو سره د مرستو لپاره یوه ښه لاره بلله. ناکامورا د کانال په خوله کې د کارونو د څارلو لپاره ودرېده. دې خواته یې راوړه. هو دې خواته، هغه زه وینې، هغه هلته ته راشه. د سیند له دغې برخې هغه غوښتل چې للمې ته اوبه ورسوي. که چېرته دلته په سمه توګه کار ونه شي، نو اوبه په سیستم کې نه راځي. دا چې لوړ ځای ته اوبه پورته کړي، نو اړینه ده چې په سیند کې یو بند جوړ کړي. په دې طریقې سره کانال ته اوبه پورته کیږي. دغه بند چې د اوبو په منځ کې جوړ شوی د ویر په نوم یادیږي. دیکھو
ناکامورا د بیا رغونې لپاره دلته موټرونه خالی کول. کله چې دلته خاوره او تیږې واچول شي، نو بیا کولی شي چې دلته په اسانۍ سره کار پیل کړي. له خاورو او شګو څخه ډک موټرونه په سیند کې خالی کېدل. شل متره نور کار پکارو تر څو وچې ته ورسېږي. نو بیا به داسې او څه رامنځته شي چې باور یې نه کېږي. توپیر نه کوي چې څومره خاوره او تیږې راټولې شوې، خو د اوبو نښه یې ونیوله. لکه څنګه چې د اوبو بهېدلو مخه نری شوې ده، په هماغه ډول د اوبو شدت زیات شوی. ناکامورا اوس د یو بل څه په هڅه کې ده. هغه کانکریټي تختې دي چې هر یوې 800 کیلوګرامه وزن لري. په دې وخت کې ناکامورا په خپله هڅه کې ناکام شو. خو اوس هغه ته پکار ده چې په خپل پلان له سره فکر وکړي. دی باید د خپل پلان له مخې په پسرلي کې کارونه پیل کړي چې اوس ورته یوازې دوه میاشتې پاتې دي. دا به ډېره ستونزمنه وي چې په دوه میاشتو کې دا کارونه بشپړ شي. ډېره ستونزمنه. کله چې پسرلی شي، نو بیا به وارې هم ویلې شي او سیند ته به یې اوبه را زیاتې شي، چې په دې سره به د اوبو شدت نور هم را زیاتېږي او دې سره به د رغونې کارونه نور هم وځنډوي. په عین حال کې د کانال پخلی کې کارونو ته ادامه ورکول کېږي. ناکامورا د ډبرو استنادي دیوالونه جوړ کړل تر څو د اوبو د فشار مخه ونیسي. دا د جاپان د رسم او رواج له مخې هغه پلان دی چې له سلګونو کلونو راهیسې د رغونې لپاره کارول کېږي. دا یو ساده جوړښت دی چې په کې له سیمې لاینونو څخه کار اخیستل شوی او ډبرې پکې ځای پر ځای شوي دي، خو پایله یې د کانکریټ په څیر پیاوړې ده. تر ټولو غټه او ساده ګټه ده دې تخنیک دا ده چې پکې یوازې سیمونه او ډبرې کارول کېږي. کله چې جال ډک کېږي، نو بیا په اسانۍ سره تړل کېږي. په اصل کې د دې ځای ټول بزګران څنګ ته راشان دي. دوی هره ورځ په خپلو چارو کې څنګ ته راشي کوي. هغوی په دې ډېر ښه پوهیږي. په خپلو کارونو کې، دیوالونو کې او پټیو کې دوی دا ټول شیان له ډبرو جوړوي. ناکامورا له دغه تخنیک څخه ځکه ګټه واخیسته تر څو کلیوال وکولی شي خپل ځینې کارونه په خپله مخته یوسي. په دې وخت کې په افغانستان کې طالبانو بیا د خپل قدرت ښودلو کړنې پیل کړې. د هېواد په ځینو برخو کې امنیتي ګواښونه رامنځته کړل.
که څه هم د طالبانو او امریکایانو ترمنځ دوامداره نښتې روانې وې، خو ناکامرا خپلو کارونو ته دوام ورکړ. امریکایي سرتیرو په دې وخت کې د دغه بریدونو د مخنیوي هڅه کوله، ګزمې کوي او د موټرو خاورې په کاریګرو لویږي. یو ځل امریکایي چورلکې راځي، په ناکام برا او د هغه په ټیم باندې ډزې کوي. ټولې 15 امریکایي چورلکې وې. له هغو چورلکو څخه یې په مږ ډزې وکړې. هغه چورلکو زموږ په سر په هوا کې دورې وهلې. زموږ د ټولو ژوند په خطر کې و، د ټولو ژوند. سره د دې چې د تودوخې درجه 30 درجې سانتي ګرید ده او سوزونکی لمر هم دی، دوی خپلو هڅو ته دوام ورکوي. د افغانانو کارونه په ناکامو راپورې تړاو لري تر څو خپل کارونه مخته یوسي. هغو پخوانی جنگیالیو چې د دولت په وړاندې بجنګېدل، وسلې کېښودې او پر ځای د کار وسایل په لاسونو کې واخیستل. آینده کې موږ ته خپل همت ضرور دینو، لکه موږ خپل همت وکړو، خپل وطن جوړ کړو، خپل کور جوړ کړو، خپل یار دوست ته ګټه ورسوو، خپل وطندار ته ګټه ورسوو، نور خپل پردي ته ګټه ورسوو. او دا خلک ټول بې زمینه دي، چې کوم څوک څه ځمکه دلته لري نو هغه غونډه للمي ده. او بل د موږ په شان دا د غریبو خلکو کار هم ورسره کېږي. پاکستان ته به تلل، هلته بیا مزدوریانې کولې، بیا به راتلل دلته، بال بچ ماشومان بیا ټول دلته وو. څنګه به د دې سین د تیزو اوبو مخه نیسي تر څو خپل کارونه مخته یوسي؟ انجینر صاحب پوهیږي چې دا په جاپان کې د یامادا د بند په څیر دی. ناکامورا د خپلو ستونزو د حل لپاره د جاپان په فوکوا کې د بند کارونه مطالعه کول، چې هغه د یامادا د بند په نامه یادیږي. دغه بند شاوخوا 200 کاله مخکې جوړ شوی، چې د شیکاګو سیند کې هم همدې ته ورته بند جوړ شوی دی. په دغې کانال کې ټول کال اوبه بهیږي، که څه هم دا بند ډېر پخوا جوړ شوی دی، خو دومره کلک دی چې تر اوسه پکې هیڅ کومه ستونزه نه لیدل کېږي. یامادا بند په 1950 کال کې جوړ شوی. د بند یوه برخه په سیند کې د بند په څیر غځول شوې ده. دا د دې لپاره جوړ شوی دی چې د اوبو مخه کانال ته وګرځوي، چې دا هر څه د دغې بند په وسیله رامنځته کیږي. که چیرته بند نری جوړ شي، نو د ټول سیند د اوبو فشار پرې راځي او بند له منځه ځي. که چیرته بند پراخه او تکیه لرونکی جوړ شي، نو بیا کومه ستونزه نه رامنځته کیږي او رغونه تکمیلېدلی شي. دا صحیح دی. ناکامورا د بند کارونه بیرته پیل کړل. د یامادا د بند په څیر خپلو کارونو ته دوام ورکوي او په اوبو کې د کانال لپاره هغه زاویه رامنځته کوي چې ګټه ترې واخیستلی شي. اوکی.
که څه هم په دوامداره توګه د اوبو شدت زیات دی، خو د بند کارونه په ښه توګه مخته روان دي. د کارونو د پیل د یوې میاشتې په تیریدو سره پروژې کې د پام وړ بدلون لیدل کیږي او بند باید د سیند تر ژورې برخې پورې وغځول شي. په اوبو کې د ژورو ځایونو لپاره له غټو ډبرو کار اخیستل کیږي. آن دا چې غټې ډبرې په اوبو کې ورکیږي، په دې ځای کې د سیند ژوروالی تر 500 مترو زیات دی. دا غټه ډبره چې ډیره درنه ده او بیلدوزر هم نشي پورته کولی، له یوې غونډۍ راوړل شوی چې له دې ځای سره 14 کیلومتره واټن لري. او بالاخره دې ځای ته رسوي. چشو خوا 15 تنه وزن لري. بالاخره د غټې ډبرې زیاته برخه د اوبو له پاسه پاتې کیږي. د اوبو ژوره برخه ډکه شوه او اوس پرې نور کارونو ته د کار زمینه برابره شوه. تاسو د غټې موانې په جوړولو کې بریالي شوئ. که کار مو ځنډنی و خو بریالي شو. موږ په دې پلان کې له پخواني جاپاني کتاب څخه ګټه واخیستله. دغه بند اوس 260 متره دی چې د کونړ د سیند په منځ کې غځېدلی دی. مهرباني څنګه جوړ قراری ده؟ مخکې له دې چې دا میاشتې پوره شي او د واورې او اوبه سیند ته ور زیاتې شي، هغه د بند لومړني او اړین کارونه بشپړ کړل. اوس د دې وخت دی چې اوبه په دې کانال کې ور دننه کړي. د یو کال په موده کې دا کارونه د دې کانال 1.6 کیلومتره کارونه پای ته ورسېدل. ناکامه را اوس د دې پلان لري چې د اوبو بهېدل وازمایي. اوبه په بریالیتوب سره بهیږي او وچه ځمکه خړوبه وي. ډیر ښه، ډیر ښه. لاندې راشه او وګوره. هغه هیلې چې ښایست رامنځته کوي او وچې ځمکې خړوبه وي. ناکامه را په دې باندې د مروارید د کانال نوم کېښود. په دې کارونو سره یې ټوله نړۍ حیران کړه. په بله ورځ یې د کانال د دیوال یوه برخه له سیند څخه د 1.2 کیلومترو په واټن کې مات شوی و. هلته یوازې خاوره اچول شوې ده. په دې برخه کې اوبه بیرته سیند ته ځي
چې باید بیا ورغول شي. غر لمندل تنه ولا نو چې کله وبد ویرا خوشی کړی دغه د اوبو د فلټریشن مخه ورته خوش شو او فلټریشن یې کو نو د اوبو راتلو لکبله او د فلټریشن لکبله دغه ځای کې ناسه او جکاګو یعنی د غبیان چورته وی دا چپه شو لاندې. د سیمه اوسیدونکو د دیوال د ماتېدو په اړه واورېدل او په بیړه یې لیدلو ته راغلل. هغوی هیڅ وخت ځای نه کړ او کارونه یې پیل کړل. ما په ډېرې حیرانتیا سره ور وکتل. هغوی په دې پوهېدل چې دیوال چیرته کمزوری جوړ شوی و او په دې پوهېدل چې څنګه یې بیرته جوړ کړي. هغوی له ډېره پخوا څخه په طبیعي ډول په دې پوهېدل چې د اوبو مخه څنګه ونیسي. کله چې ما د دوی حیرانوونکې هڅې ولیدلې نو زه یې د خپلو کارونو دوام ته نورم وهڅولم. د کال په اوږدو کې په کانال باندې کارونو دوام درلود او کله چې کارونه بشپړ شول نو بیا پکې اوبه وبهېدلې. اووه کاله وروسته د کانال په جوړولو کې خپلې موخې ته ورسېدل. د ګامبیري دخته یې خړوبه کړه او د کانال 25 کیلومتره برخه بشپړه شوه. ناکامورا د کانال په دواړو خواو کې د ولې ونې وکرلې. د دې ونو بیخونه په ډبرو او خاورو کې غځېږي چې په دې سره کولی شي دیوال نورم پیاوړی کړي. د مروارید د بند په جوړولو سره ډېریو برخو ته اوبه رسېدلې او بیا پسرلی راځي چې ډېره برخه زرغونه کېږي او کمزوري ونې او بوټي غټي. هغه فصلونه چې بارانونو ته پتمه او ډېر وختونه به وچ پاتې کېده اوس شین مست او زرغون لیدل کېږي. هغه خلک چې د وچکالۍ له امله یې خپل کورونه پرېښي وو د ښایسته سیمې په لیدو سره بیرته کورونو ته راستانه شول. ولی ګلزار دا بوټی نه و دا ونې نه دي شاید حرامې نه ده قلاګانې په پورې غاړه باندې لږ لږ بوټي وسین په غاړه دا اوس دا دنیا څونه ښایسته شوه. دا پسلونه دی په دې کې هېڅ شی نه مرغۍ به کېدې تندې مړې کېدې. د خزان موسم راځي او ریجی پخیږي. د ګامبیري پخوانی وچه دخته اوس له فصلونو ډکه ده او د فصلونو راټولولو وخت دی. هغه خلکو چې مروارید کانال کې کارونه کول اوس شولې ریوي او فصلونه یې راټولوي. نن نه تقریبا ډیر وخت مخکې په دې صافه معلوم هم نه و چې د ګنبیری کې اوبه پیدا شي او دلته به څوک شولې وکړي. او بیا هم اوس هم ډېر خلکو ته چې مونږ ویو چې مونږ ګنبیری کې شوله کرلې د هغې بیخي فکر نه کوي چې دلته ګنبیری کې شوله شي. دغه لاسته راوړنې په راتلونکي نسلونو هم ډېره مثبته اغېزه لري.
اوس دخته په شنو میدانونو بدله شوې ده. ونې غټیږي او نڅاګانې کوي. هر رمې د اوبو په غاړه کې سري. په پټیو کې میوې رامنځته کیږي. دا چې ټول ژوندي موجودات څنګه په سوله او هوساینه کې ژوند وکړي، دا یې هغه ثبوت دی چې څوک پې باندې سترګې نشي پټولی. کیدای شي ما ډېر وړوکي کارونه کړي وي، خو د ډېرې خوشحالۍ احساس کوم چې دا هر څه په خپلو سترګو ګورم. ناکامورا اوس په نوې پروژه کار پیل کړی دی چې هغه په کلیو کې د اسانتیاو رامنځته کول دي. دا رغونه په مذهب پورې تړاو لري چې هغه د مسلمانانو د عبادت لپاره ځای جوړول دي. یو مدرسه چې د مسلمانانو مذهبي ښوونځی ګڼل کیږي. د افغانستان خلک د جومات جوړولو باندې دومره خوشحالیږي لکه ډېرې غټې مرستې د چور سره کړي وي. خلک دلته راټولیږي او ځینې وختونه پکې ځینې مسایل هم په ګډه سره حلوي چې دا د دوی د قومي یووالي نمایندګي کوي. خدا ډېر خلک ته خوشحال دي او غواړي چې دا چې مدرسې جوړې شي او جماعتونه جوړې شي او دې لپاره دا ډخه خلک ډېر خوشحالیږي او دا خبره ته ډېر خوشحال. د دې وخت په اوږدو کې امریکایي ځواکونو په جماعتونو او مدرسو د ترهګرو د روزنځایونو ګمان کاوه، خو ناکامورا د دې ځای د اوسیدونکو هیڅ خبره له پامه نه غورځوله. دغه لاسته راوړنې په راتلونکي نسلونو هم ډېره مثبته اغیزه لري. اوس دښته په شنو میدانونو بدل شوې ده. ونې غټیږي او نڅاګانې کوي. رمې د اوبو په غاړو کې سري. په پټیو کې میوې رامنځته کیږي. ټول ژوندي موجودات چې څنګه په سوله او هوساینه کې ژوند وکړي، دا یې هغه ثبوت دی چې څوک پرې سترګې نشي پټولی. کیدای شي ما ډېر وړوکی کار کړی وي، خو د ډېرې خوشحالۍ احساس کوم چې دا هر څه زه په خپلو سترګو ګورم او زه به په دې برخه کې تر وروستي ساه پورې مې دې کارونو ته ادامه ورکوم او ټول به شاهدان اوسئ. دوه کاله وروسته په هغه کلي کې جومات جوړیږي چې له جوړ شوي کانال سره 15 کیلومتره واټن لري چې پکې 800 لمونځ کوونکي ځایېږي. د دې جومات دروازې خلاصوي. په دې وخت کې شاوخوا 600 زده کوونکي مدرسې ته راځي. دلته وړیا درسونه ورکول کیږي. د اسلامي ښوونو سربیره دلته ښوونکي او ریاضي لوستل او لیک زده کوونکو ته ورښایي. دا د درېیم ټولګي د ښوونکو لپاره د ژبې زده کولو ټولګی و. په دې سره ماشومان شاوخوا ته پشته ګواښونه پوهیږي. نن د کانال او د مدرسې د بشپړتیا ورځ نمانځل کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. خدای دې په ټولو ننګارانو پورې په ټولو افغانانو پورې د خیر کړي. کورې ودان، کورې ودان. آمین. ز
آباد. دا هغه وخت دی چې د کانال د جوړېدو لپاره دولس کاله تیر شوي. د مروارید کانال نورم پراخ شوی دی چې اوس 20 کیلومتره ساحه تر پوښښ لاندې راولي. د ګامبیري هغه دښته چې د مرګ د درې په نامه یادېدله چې هیڅ یوه ونه پکې نه لیدل کېدله. اوس پکې ونې او بوټې زیږېږي او په پراخه زرغونې سیمه بدله شوې ده. په دې موده کې ناکامو رادو اوبو اته څانګې جوړې کړې چې په دې سره 16000 هکتار ځمکه وخړوبولی شي چې دغه اوبه د شپږ سوه زرو اوسیدونکو ژوند کې هوساینه رامنځته کوي. رښتیا باندې په صداقت باندې کار دی کړی، دا زما سپینګیر دی. کار خو ټول خلک کوي، خو داسې رښتیا باندې کار نه کوي. صداقت، مننه، تشکر. دعا درته کوو کامیابي دې وړو. دا وګوره چې اوس دا خلکو ته دا اوبو نشته دی، دا پیسې نشته دی و دا خوراک نشته دی. دا اول ځوندم پکړی، ځوندم پکړی، توپک مو پک نه پکړی کنه، دا ځوندم پکړ دی کنه. دا زما طریقه دی چې دغه شان دا کومک نه دا دا راتورون کنه، دا جاری ساتو کنه. ښه پزمو کو کې د خوړو رامن سکالو پروسی پیل شوې. دلته یو غاڼه جوړه شوی چې خوګه پکې جوړی. د تا ګوڼه وای چې ډیره موده مخکې به د دې ځای اوسیدونکو له دغه طریقې کار اخیست. د غواګانو ساتلم بیرته پیل شول. د پنیر او نورو لبنیاتو پروسه پیل شوه. اوس دلته میله جوړه شوې چې د خلکو په ژوند کې هوساینه رامنځته کړې ده. د دې ځای اوسیدونکي خوشحاله دي چې د کانال په جوړېدو سره یې هوساینه او سوله ییز ژوند رامنځته کړی دی. دا والی ارزه ته ورسیږي، گمبیری ته ورسیږي. خلک چې خپل روزګار دی گرفتار شي، اوس څه کوم چې جنگ ته ځم؟ چې خپل روزګار سره بند یم کنه. او چې سړی وږی شو، هغه حد من یو ډډې ته وځي، هغه د پیسو د خپل خېټې د پاره ځي جنگ ته. چې خېټه ماړه شو نو سوی څنګه جنگ؟ پاره سکال وروسته هم ناکامورا په دې باندې ټینګار کاوه چې د ډاکټر سپینه چپنه به نه اغوندي. دا د سولې شېبې نه دي، دا یوازې زما د طبیعي کړنو یوه برخه وه. که چېرته تاسو خپلو درملونو ته فکر وکړئ، نو یوازې د لږو خلکو ژوند به مو ژغورلی وي. خو هغه څه چې ما وکړل، ما یې پایله ولیدله چې هغه د شپږ سوه زره وګړو په ژوند کې مثبت بدلون راوستل دي. اوس هغوی ډیر جنگونه نه کوي، ډیری یې د قانون مطابق کارونه نه کوي، یوازې لږ شمیر یې د نشه یي توکو کاره نه کوي. خو زه باید ووایم چې دا د سولې راوستلو لپاره تر ټولو ښه لاره ده. اوس خلک دې ته وخت نه لري چې جنگونه وکړي. که چیرې هغوی وجنګیږي، حالت نور هم خرابیږي.
نو دای د سولې ډیره خلاره ده. هغه سوله چې موږ یې په خپله پروژه کې رامنځته کوو، په لومړیو کې سولې راوستلو کومه اراده نه درلوده، خو اوس مو فکر بدل شوی دی. که څه هم دغه وګړي د افغانستان د اوسیدونکو یوازې 2% جوړوي، خو یوه ښه او غوره اراده وه. متحده ایالاتو د 2013 میلادي کال د سروې له مخې د افغانستان درېیمه برخه اوسیدونکي په وچو سیمو کې د خوړلو له کمښت سره مخ دي. خو اوس په افغانستان کې په دوامداره توګه د دولت ضد او ترهګریز کړنې کېږي. دلته ټول امنیتي ځواکونه دا هڅه کوي چې د دغو کړنو مخه ونیسي. که څه هم د سپتمبر د 11 نیټې د برید 14 کاله تیر شوي دي، خو بیا هم د جګړې د پای ته رسولو هیڅ څرک نه لیدل کېږي. خو په ورته مهال کې د ناکامرادو کانالونو کارونه د هیواد په ډیرو برخو کې په مخه روان دي. دلته ناکامرا په یوې نوې پروژې پیل کړی. هغه اوس پلان لري چې له نوي نسل سره خپل تخنیکونه شریک کړي او ورزده کړي تر څو د هیواد وچې برخې اوبه کړي. دی غواړي په دې سره وچې ځمکې خړوبه کړي او د جنګونو مخه ونیسي چې اتل یې ټیسټو ناکامورا دی. غواړي وچې ځمکې په شنو ځمکو بدلې کړي او خلک په سوله او هوساینه کې ژوند وکړي. په هغو ځایونو کې چې موږ کارونه کوو ډیری وختونه امریکایي چورلکې په موږ باندې تیریږي. هغوی په هوا کې ګرځي او وژنې کوي. موږ ځمکه کې ګرځو تر څو ژوند وکړو. هغوی له پرمختللو ماشینونو ګټه اخلي. حال دا چې موږ په خاورو ککړ بوجیګانې په شا ګرځو. موږ له خپل کانونو دومره خوند اخلو چې هغوی به یې هېڅکله هم په خوند پوه نه شي. موږ د هغو خلکو په احساس پوهیږو کله چې د ځمکې یوه وچه برخه خړوبیږي. دا زموږ د پرمختګ هغه مهمه برخه ده چې د ماشومانو سیرې له خندا او خوشحالیو ډکې ګورو، چې دا هر څه د سیند له اوبو څخه په ګټه اخیستنه رامنځته کیږي او دا د سولې راوستلو بنسټیزه لاره ده. دنیا فانی ده، کیدای شي یوه ورځ به زه لاړ شم، خو زما دا نخې او زما دا کارونه د تاسو ته در پاتې وي.